بسم الله الرحمن الرحیم. راځو نن د کنټرول پینل څوم درسه شپږویشتم درسه. ښه اسمت خو اوس لا متوجه نه ده. راځو تېر ورځ موږ تر چېرې رسېدلي وو کنټرول پیناله. نو اوس بیا راځو کنټرول پینال راخلاصو. څو طریقې مې درته ښودلې خو په ډیسکټاپ صفحه ده زه کلیک کوم ما ته به کنټرول پینال راخلاصې. موږ دلته خبرې کړې په اډمنسټریټر ټولز کې که نه په دې هم فقط خبرې کړې. ښه په دې کې هم هغه ریم چې چینجولو په بخین سره کورایفه دې خو مې لکه دغه دې هغسې دا طریقه درته ونه ښودله د رن پروګرام همې درته ونه ښوده. همې مخکې ویډیوګانو کې ښودلې. دلته چې ده ورته ولیکه چې ریج ایډیټ ورته ولیکه. صحیح شو. ریج ایډیټ داسې ولیکئ دا یس که له یس څخه وروسته تاسو بیا دغه صفحې هغه مرحلې رازیاتې کړئ. صحیح شو. دا مې تاسو کار کړی وله. له یو وروسته راځو اوس بیا کنټرول پینال راخلاصومه. کنټرول پینال مې سره خلاص کړو. موږ بیا راځو اډمنسټریټر ټولز ته راځو. په دې باندې کلیک کوو. له کلیک څخه وروسته تاسو بیا کمپیوټر منیجمنټ ته راځئ. صحیح شو. کمپیوټر منیجمنټ مې چې کله کلیک وکړو له یو وروسته به تاسو دا صفحه راخلاص. دا صفحه سره خلاص تقریبا تر ډیوایس منیجر پورې رسېدلی. نن چې دا ډیسک منیجمنټ وایي څه شی ډیسک در معلومیږي خو انشاءالله دغه ډیسک منیجمنټ. اوس ډیسک منیجمنټ چې دا ډېر مهم ده. اول تاسو ته څو ډرایو وای لري سی لري ډي لري او دلته ګوره دغه دوه سیتي د ډیسک 0 پارټیشن ډیسک 0 پارټیشن 2 په نامه. صحیح شو. داس د یو اضافي درته جوړی. که زه دا صفحه غټه کوم اوس دلته ته ښکارئ دا 499 MB ده او داس ده 100 MB ده. نو دې ته چې یوه ویډیو ورولېږې ډاک به شي که به جای کې پاتې شي پاتې کېږي که وجبي نه پاتې کېږي. دا د څه لپاره دا کمپیوټر خپله سیستم جوړوي. دا ځکه دلته پټوي. ګوره دلته نه ښکارئ ما کمپیوټر ته ځم دلته ښکارئ درته دلته څو ډرایوه درته ښکارئ. یو چې دا ډي ده یو سی ده بل ډي ده بل ای ده بل اچ ده. دغه ډرایوونه دي. نو که غواړئ چې مثال دغه دي دا ولې هلته نه درته ښکاري ځکه دا شاید له تاسو څخه پرمټ شي بیا دا سیستم خرابوي. صحیح شو. په دې کار مه لري. دلته هم درته وایي یو ډي ډرایو ده بل اچ ډرایو ده بل ای ده بل سی ډرایو ده. صحیح شو. اوس د موږ وینډوز په کوم یو کې ده دا سی کې نه ده. دا ما دوه وینډوزونه انسټال کړي دي. صحیح شو. دا مې په دې ډي ډرایو کې یخ کړی ده انسټال کړی ده. هغه وینډوز 11 بیا په سی ډرایو کې ده. وینډوز 11 په چیش کې ده په سی کې ده او وینډوز 10 ده په ډي کې ده. صحیح شو. دا بیرته کلوزومه. کله یې کلوز کو اوس تاسو اول مخکې نوم درته ویل چې کله تاسو ته څوک وایي ستاسو کمپیوټر ویلی راسه د ما د کمپیوټر حافظه وګوره څومره حافظه لري. نو مخکې مې درته کار کړو چې ما کمپیوټر ته راسې دغه جامع کښې مثال یو 419 دغه ده او 550 دغه ده 314 دغه ده او 119 ده. کالکولیټر ته راوخلې کالکولیټ خو مې زیاده چې راوړوئ فقط کالکولیټر نشته که له هغې وروسته ګورئ کالکولیټ درته راسې نور راسې جمع کوه ضرب یې کړه مثال دومره مساوي یې کړه دومره اندازه کالکولیټ خو مزده یې که دا هم درته تشریح کوم ښه دا خو مزده انشاءالله. ښه له هغه وروسته تاسو ګورئ دلته ښیي چې مثال بیسک د دغو ډیسک چې ده 0 ده اساسي څومره ده 901 یعنې دې تقریبا څومره جیبي یو زر جیبي ده که نه یو زر ده که زر راځي زر جیبي راځي که نه نو د دې زر جیبي هارډ ډیسک دی حافظه ده. دا ولې کمه درته ښکارئ دا یې پخه ده فلش یې ورته وایي چې 2 جیبي بیا 9 جیبي درته ښکارئ 14 بیا 14 درته ښکارئ. دا هم دغه شکل سره ده. اوس که کوم فلش کمپیوټر ته واچوې زه راځم یو فلش به راواخلم اوس به دا کمپیوټر ته واچوم هغه هم دلته درته ښیي. ګورئ فلش راخلم او کمپیوټر ته اچوم. صحیح ده. دا داسې واچو اتوماتیک ګورئ راواخیست که راوانخیست چې دا څو جیبي ده دلته څو درته ښیي 850 ده. نو دا څومره ده 4 جیبي فلاش ده. سر خو خلاص و سی ډي ور واچوئ هم په دغه شکل چې دلته درته ښیي. خو اوس راځو خبره په دې کې ده تاسو وایئ چې اوس راځم دغه ډسپیسي ته له ډسپیسي څخه وروسته تاسو دغه ای ډرایو ده یا مثال دغه اچ ډرایو ده په دې کې دغه درسونه و عکسونه هر شیان دي. صحیح شو. غواړئ چې مثال دا څوک ونه ګوري دا دې دلته نه وي نو بیا به راځئ دلته کله چې ډیسک منیجمنټ ته رالئ کوم ډرایو و اچو دلته به تاسو رایټ کلیک وکړئ اوپن خلاصوي دلته به راسئ چین ډرایو لیټر چین ډرایو لیټر کلیک وکړو له هغې وروسته کوم ډرایو و اچو که نه زه به دا اول نږدې کړم. صحیح شو. ما کمپیوټر به راخلاص کړم دا اوس رانږدې صحیح دا بېرته کلوزوم کوم ډرایو و اچو نو دا فقط ریموو او یې څه کړه له یې څخه وروسته دا څه رقم کړه اوکې کړه. کله داسې وکې کړو اوس راځه ما کمپیوټر ته ما کمپیوټر ته کله چې رالې د سپیسي ته راسه ډي ډرایو څه وایي دا څوک نه ویني. غواړئ چې بېرته راولې بیا به راسې دا د ډیسک منیجمنټ ته به راسې بېرته به راځې دلته به څنګه وکړې رایټ کلیک به پوه کړې چینج ډرایو لیټر ته به راسې د هغې وروسته اډ
اضافه که کوم یو جیو کنه نو اچ ورته انتخاب که اچ وکی کله وکی څخه ورسته ګوره اچ څنګه سو بیرته راي کرانه غي اوس راځه دلته راسه دلته کله چې د سپیسي تراله ګوره اچ بیرته راغلی کنه درغلی که هغه اچ نه ورته انتخاب جی ورته انتخاب تاسو ای بیرته اچ ورته انتخاب کړئ درته راولې سره خلاصي کنه که اچ واش ورته انتخاب وکړي بي نه راځي ای بي نه راځي صحیح سو دا ولې نه شروع ده ولې نه ساره وسه نه ځکه د ساره د شروع شو څنګه درو دا هغه چې دی نو خو اول ای راځي کسي راځي کمپیوټر څه شروع شوی څنګه کمپیوټر څه شروع شوی نه کمپیوټر نه د پسې شروع شوی نو کمپیوټر پسې شروع شوی چې دا هم سي درته راړی نه دا ځکه په ای په بي سي د خپل د سیستم در لغورسته په ای په بي ته نسي جوړولای یو نوې ډرایو جوړ کې هغه جوړولای سي مثال په سینه نیولې تر ځای را پرې جوړولای سي خو په ای بي نسي جوړولای سر خو خلاصيږي که غواړې دا فارمټ کې فارمټ طریقه هم درته وښودلې په هغه وایروس باندې یوه طریقه دوهمه طریقه راسته دلته فارمټ باندې کلیک وکړه دا به فارمټ شي که غواړې چې د ډیسک منیجمنټ نه هغه کې ریچارډ دا موږ فارمټ کو بیا پرې سایکل وی کې فارمټ نه دا فارمټیږي چې دا بیا بازازي ته ځي فوز چې بیا دا نه راګرځي اوس غواړې چې له دې طریقې کې بیا رایټ کلیک وکړه دلته ګوري فارمټ لرو کې نه لرو او که غواړې دا بیخي څنګه کا ډیلیټ کا بیا بیخي ډیلیټېږي دا ګوري دې ځای نه ډیلیټېږي ستاسو راسئ مای کمپیوټر ته له مای کمپیوټر څخه وروسته تاسو دغه د سپیسي ته راسئ اوس رایټ کلیک وکوئ ډیلیټ تاسو وینئ دلته نه دغه کوم کمپیوټر منیجمنټ چې موږ را خلاص کړی ښه بخښنې سره هغه بیا کوډ ته له دې طریقه نه را خلاصېږي اوس بیا راځو دغه ډرایو خو م راوړ چینج م کو مثال پټ م کو ورکم کو د ما دغه ډي ډرایو چې د ګورې زه دا وینډوز لاس مې په کومې وکې انسټال کول زه دا درته وښیم دغه وینډوز ډي چې ده دا په چیش کې ده وینډوز ده کې که نه وینډوز سی څومره ده حافظه لري 419 که نه خو دغه خالي څومره ده 315 جی بي خالي ده زه غواړم چې له دغو نه یو بل جوړ کړم دغه خالي پیزاس دا باید یو بل ډرایو راته جوړ شي نو بیا به کوم کار سره کوو بیا به راځي دا راځه ډیسک منیجمنټ ته سره رالی کوم ډرایو و ډیو ګوره نه سیو دلته یې ولې ډي کم کړي دلته مې ډي کم کړی ده دغه ای به انشاءالله 300 راځو ګوره نه سیو خو سیو تاسو راځئ دلته ګورئ چې څو جی بي ده 400 څومره ده 19 ده اوس راځو د دې غواړې څنګه کې نیمه دغه چې څومره حافظه لري دغه جایز کوم جای چې وینډوز نیولی غواړئ چې یو بل ډرایو جوړ کړې نو بیا به رایټ کلیک کوئ رایټ کلیک څخه وروسته دلته شیرینګ لرو شیرینګ والیو په دې چې کلیک وکړو نو دغه یو څه وخت نیسي دې ته به صبر وکړئ صحیح سو داسې کم وخت نیسي ډېر نه نو دغه به خلاص وي له وروسته تاسو به چې مثال څومره اندازه غواړئ هغه اندازه درته ښیي له وروسته نیکسټ انسټال نور به بل به جوړ شي صحیح سو بیا بیرته یو ځای کوئ هم په دغه شکل سره کېږي اوس ګورئ تاسو ته څه وایي چې دغه څومره جی بي خالي ده 3 جی بي 10 جی بي خالي ده نو 10,000 څومره کېږي ده څو دي ده در معلومېږي 400 یو نه نو دغه ګوره یو جی بي 3 لاکه څو دي ښه دا 3,04,900 یو نوي دي اوس تاسو یو جی بي څومره څو ام بي ده زر ده څو ام بي ده زر ام بي ده او پاچا خانه څو ده 1,420 ده اوس دغه 1,420 دی درته ضربۍ یعنې دومره اندازې تقریبا څو جی بي به راسي ده 300 شپږ څلور ده شاوخوا راځي دومره جی بي جای په دې کې خالي ګورئ دلته درته ښودلو بیا راځه مای کمپیوټر ته سره لږ ګوره 315 جی بي خالي ده که نه ده خالي نو دا ټول درته ځان ته کوي دغومره دې پکار ده که دې نه و پکار دا ورته کم کسي مثال دغه اوس 10,000 دی دلته مثال 3 لاکه دی دلته 2 لاکه ورکوي بیا دې سکان درته جوړوي خو زه دا شیرینګ باندې کلیک کوم شیرینګ باندې چې کلیک وکړو اوس تاسو ګورئ دلته به یو بل چی راته جوړ کړي یو بل ډرایو به جوړ کړي او نوم به خپله ورکړي مثال کوم نوم بیا تاسو ورکولی شئ وروسته صحیح شو ښه دې ته به هم صبر وکړو سر خو خلاصېږي دا یو څه سخته دي کړکېچن دي دا عجیب مشکل ده ښه اوس ګورئ موږ ته وایي چې څومره جوړ سو در معلومېږي 316.0 جی بي څنګه سو جوړ سو خو تاسو جوړ کړو مثال تاسو کوټه جوړوئ دیوال پورته کړو اوس هغه نه دي ګاډر نه دي پاچولي اوس که چېرته دلته راسو دلته سته
نسته. ولې نسته؟ دا لا تکمیل نه ده. صحیح سو، یعنی پلستر او هغه دې نه ده پچرګل دې نه ده ورکړی. نو بیا به راځې په دې به رایټ کلیک کوې. رایټ کلیک داسې وکړو غواړې چې دا جوړ کړې، بیا به نیو سمپل والیو باندې کلیک کوې. دلته درته وایي چې ویلکم ټو د نیو سمپل والیو ویزر. صحیح سو، دا به نیکسټ کوي. څومره اندازه وه؟ دومره اندازه وه. و دغه اندازه ده. نیکسټ یې کړه. د څه شي په نام و؟ جي. دلته ورته وایي مثال نه دا او دي پي دي، دا ورته انتخابولی شي. سرم خلاصیږي. دا مې ورته انتخاب کړو، زه بېرته ورته انتخابوم چې څه شي؟ جي. بیا وروسته نیکسټ کړه. نوم یې څه شي؟ نیو والیو نوم یې ده. دلته ورته وایي مثال ولي خان او یا مثال هر نوم چې ورکوئ د خپلې خوښې. فارمټ یې کې درته که نه فایل سیسټم په کوم شکل سره فارمټ کې یو ان ټي اف اس ده، بل څه ده ګوره په دغو ځای کې اس پي ای ټي ده. دغه ان ټي پي اس ده دغه خپله سیسټم دا یې درته فارمټ. نیکسټ کړه. اوس دې که فینش باندې کلیک وکړو نور دا څنګه سو؟ دا به هلته راسي. خو زه دا څنګه کوم؟ کنسلوم. ځکه کنسلوم چې بیا بل ډرایو نشته، دغه له دې سره یو ځای کړم. اوس خو جلا کړو، سر خو خلاص انشاءالله جوړولی شي. تاسو په خپل کمپیوټر کې داسې کار وکړئ. له اوس څخه به یې راجدا کړئ، بل ډرایو به جوړ کړئ په خپله نام و. داسې نه چې ډیو هغه م ورکړئ. صحیح سو، هغه ډي خو ورکول کېږي، دا نوم به ورکوئ. ګورئ اوس دا د څه په نامه ده؟ ډیسک ای. دا خو د ای ده، دلته ما ورته لیکلي پر کمپیوټر، داسې نوم به ورکوئ. صحیح سو، دا اوس دا غواړي چې بېرته له دې سی ډرایو سره څنګه کې څه رقم نیمګیس. اوس ګوره مخکې څومره وه؟ 400 که څومره وه؟ دلته اوس 360 راخیستې. نه کمه وله. او دلته 350 لاکې پاته ده. صحیح زه درته راجله کوي. اوس که دا بېرته ورسره یو ځای کې یو جي بي شاید هغسې کوم کار ته تللي هغه نه درته ښکوي. پوه شوې؟ بېرته نیمایي سو شاباسې. اوس بېرته دا څنګه کوو؟ ورسره یو ځای کوو. بېرته په دې باندې رایټ کلیک وکړه، یا دلته راسه په دې باندې چې کله داسې ډرایو باندې کلیک وکړه، کله چې کلیک وکړو دلته موږ څه لرو؟ ایکسټینډ والیو. یعنې دا کوم چې ما ځینې جدا کړی دا تور غوندې و، دا نور نه ورسره ځای کېږي. داسې تور غوندې و. د هغه وروسته ایکسټینډ باندې کلیک وکړه، بیا درته وایي مثال ویلکم ټو د ایکسټینډ والیو ویزر. دا نیکسټ کړه. کومه اندازه و؟ دومره اندازه د ځینې جلا کړی، دومره اندازه یې ځینې جلا کړی. بېرته څنګه کوم ورسره؟ یو ځای کوم یې. نیکسټ. له نیکسټ څخه وروسته فینش. کله چې فینش کلیک وکړو هغه څه سو؟ بېرته اوس ګوره سی ډرایو ته وګوره 419 سوی که نه ده سوی؟ تا مخکې غلط فکر کړی وی. څو اویا وه؟ 419 درته. شپږ شپېته ځینې جدا کړې وه او 350 څنګه وه؟ کې پاته وه. سره جمع یې که څو راځي؟ 99 راځي، 19 راځي که نه راځي؟ نو هېڅ نه ضایع کېږي. سر خو خلاص انشاءالله، مشکل خو نشته. پوه خو سوی پې؟ ښه. اوس په دې ځای کوم مشکل نشته. نور به باسې په دغو کې ځینې وځو. ښه. اوس راځم بېرته له دې څخه وځم مای کمپیوټر ته راځم. مای کمپیوټر ته چې راغلې اوس ګوره بېرته ډرایبو ته راځه. په ډرایبو به هېڅ نه وي. هغه بل مې فینش کړی وی، هغه هم درته راته، خو هغه ما فینش نه کړو. طریقه هم سر خلاص انشاءالله. اوس بېرته راځم دا کلوزوم. له هغه وروسته دلته د کریډینټل منیجر په نام لرو. موږ ویلي اوس کنټروپینال په 4 برخو شته ده، یعنې دغسې ده په نه مهمو کې حسابوو. صحیح سو، دغسې ده د هارډویر او د سافټویر تر منځ ځانګړتیاوې کوي، مثال منځګړنه کوي. نو دغسې د مثال بیخي نه وایي. صحیح سو. بل ایزي اف اکسس لرو. که غواړئ چې مثال کمپیوټر دی دلته ګورئ always read this section aloud. مثال دا ورته انتخاب یې بیا به دغه هر شی چې مثال درته وایي مخکې هغه مې ګورئ درته کار کړی. صحیح سو. بل سټارټ میګنیفایر هغه یو شی نه درته معلومېدو. سټارټ میګنیفایر باندې کلیک وکړه، دا مو هم درته مثبت باندې کلیک کوه درته ښکېږي. بیا راسې مثال دلته کلیک کوه ورته دا جیمینه ده، زه دا راته ولوله. سره هم خلاصو. غږ دې نه ده خوښ، بیا کلیک وکړه سیټینګ ته راسه، دلته غږونه هم ورته چینجولی سي. انا بیا خپله چینج کړي. صحیح سو. سټارټ سکرین کیبورډ. دا سکرین کیبورډ هغه تور کیبورډ درته راخلاصي. دا راخلاصي که نه کلیک وکړه ګورئ تاسو به دا راخلاص. نه غواړئ بېرته بند کړه. که غواړئ چې عموما دې راخلاصي دلته کیبورډ ته راسې دا ما ورته فعاله کړی چې هر پروګرام راخلاص کړئ یا کمپیوټر راخلاص کړم دا یې فعاله کړی هغه راته خلاصېږي. ورته دا مه راته کوه، اپلای کوه اوکې کړه. اوس چې کله کمپیوټر روشنوي هغه به نه درته راخلاصي. بعضې کمپیوټرو کې لیدلي کمپیوټر روشن کړي اتوماتیک د سکرین کیبورډ راخلاصي. دا ورته غیر فعاله کړه دا به بیا نه درته راخلاصېږي. دا هم کلوزوم. بېرته راځو کنټرول پینل ته. کنټرول پینل کې ایزي اف اکسس سنټر ته راځو. له هغه وروسته راځو دلته سټارټ نریتور لرو. دا ما هم په سیټینګ کې ویلو، دا هم غږېږي درته یو شی درته وایي. ګورئ دا علامه هم درته ورکړې. صحیح سو. او بل دلته سیټ های کنټراسټ لرو. په وینډوز 7 کې که چېرته رایټ کلیک په پرسونالایز ته ولاړ شئ موږ ته به یې 2 رقمه صفحې راکولې. یو به وي تورې صفحې به وي
یو به وي دغه ډیزاینداره ګلدارې به وي نو که غواړې چې دغه های کنټرکټ استفاده کړي بیا به دلته راځي خو دلته هغه نشته کې سر هم خلاص انشاءالله له هغه وروسته دا نور اپشنې بیا وروسته کوم مهم چې دی لکه سپیچ ریکګنایزیشن چې دغه بیا درته سم په تفصیل درته وایم متوجه نه یې له هغه وروسته دلته انټل ایچ ډي ګرافیک لرو دا شیان ګورئ چې کله دلته په ډیسکټاپ صفحې ته راغلی رایټ کلیک کوم ګورئ دلته درلودو دلته مو نه ویل که نه دا اوس دلته هم راغلی دا هم د په نه مهمه کې حساب ده فقط تا ګرافیک در معلومه اوس کلیک وکړه کلیک څخه وروسته موږ خو ډسپلی ریزولوشن ویلی چې ریزولوشن یې څومره یې کم دی صفحې هغه ډسپلی باندې کلیک وکړه هغه هم ټول دغه ځای کې درته کوي اوس ګور ریزولوشن یې څومره یې درته ورته تعینولی شي مثال یا اډوانس او بیسیک دغه ځای کې اوس ګور درته وایي مثال یو دغه مانیټور سره چې وصل یې درته ښیي چې کوم یو درته وښیي داسې نه مهمه کې حساب ده دا هم کلوز هم له هغه وروسته فون ان میډیم لرو دا هم نه ده مهم دا یو وخت کې په زړه دي تاسو به چا په زړه یي تاسو به په زړه یې مسیاران یو څه مخکې وختو کې بس تلیفون نه کېدل اوس خو بس موبایل جبه راکړه بس وخت ونیسه د چی شي وصل دی وایرلیس دی په انتن نه دی که نه نه داسې و یو وخت کې وویلی و هېواد نه و بل هېواد کې د لاین په هغه به دی وصلېدل که څه رقم د لاین په شکل سره له یو هېواد سره بل هېواد سره تلیفون باندې خبرې کولې که څه رقم چالو نو هغه شکل د ته بیا راځي هغه تلیفون که وصل کې بیا به راځي خلاصې دلته به هغه هېواد ورته انتخابوي بیا مختلف کوډینګونه راځي دلته به مختلف نه هېڅ په در نه خوري اضافي ده تلیفون اوس خو بس انکاټور واچوه چې زنګ ده کش ښه له هغه وروسته ریموټ ډیسکټاپ لرو ریموټ ان ډیسکټاپ کنیکشن لرو دا ډېر مهم ده یو څوک وایي وای د موږ تره یا مثال وای یو استاد ده وای له کابل نه په دغه کمپیوټر کې کار کاوه له کابل نه وای هغه په کابل کې د کمپیوټر د ما په کمپیوټر کې کار کاوه دومره سخت خبر نه ده هغه دغه ریموټ ډیسکټاپ کېږي صحیح سو څنګه کېږي اکسس ریموټ ان ډیسکټاپ باندې کلیک وکړئ اوس اول تا ته ایمیل غواړي چې ایمیل دلته ایمیل ورته اټکلې وروسته به کوم نفر تاسو مثال اوس کمپیوټر وویل که نه یو څه درته وایي د ما دا ماوس خراب ده یا ماوس ډېر څوکت دا راته تیز که نو ته به هغه شرط دا ده چې کمپیوټر به تا هم له انټرنټ سره وصلې د هغو به هم له انټرنټ سره وصلې داسې دواړه وصل شول بیا به تا ته د هغو آی پي ادرس درښیي د کمپیوټر دی دا های آی پي ادرس یې په آی پي ادرس هم بیا درته وایي صحیح سو آی پي ادرس دې دلته ایمیل ورکړي له وروسته آی پي ادرس د هغو یوزر نیم درته راځي نور د هغو کمپیوټر ډیسکټاپ صفحه یې تا کمپیوټر ته ځي کار کوه هغلته به ټول کار کېږي سر هم خلاصو له دې ځای هم کېږي که چېرته زه دا کلوز کړم دلته راسئ فقط ریموټ ډیسکټاپ ولیکه ګوره ریموټ ډیسکټاپ چې ولیکو دا در راځي کلیک وکړه دلته اتوماتیک تاسو ته ښایي چې د کمپیوټر آی پي ادرس دلته آی پي ادرس ورته ولیکه یوزر نن سپیسیفیک یعنې تر اوسه پورې کوم یو نشته صحیح سو کنیکټ باندې کلیک وکړه هغه به اتوماتیک ورسره دا یو بله برنامه هم لري په هغو انشاءالله که وخت بیا کار کوو بیرته راځم کنټرول پینال ته چې رالو دلته ساینس سینټر لرو دا هم انټرنیټي اپشن ده په نه مهمه کې کله چې تاسو کمپیوټر ساینس ته ولاړ شئ کمپیوټر ساینس خو ډېر فیلډونه دي ډېر بخشونه دي خو چېرته تاسو آی ټي فیلډ ویل آی ټي پېژنئ چې ده آی ټي د انفارمیشن ټکنالوژي مخفف ده صحیح سو داسې کله کمپیوټر ساینس ته ولاړ شئ بیا هلته کارېږي کله چې کلیک وکړئ اوس تاسو چې څه شي شیر کوئ زه مثال دا خپل کمپیوټر ده له دې نه غواړم چې یو شی شیر کړم تاسو ته صحیح سو که دا مې شیر کړو اوس که د ما کمپیوټر چالان دی که ګولې تاسو یې کارولی شئ دلته نو هغه د ورته فعاله کړئ صحیح سو او که چېرته مثال دغه نه استفاده کوي بیا نه کېږي بیا مثال بنده بندېږي هم ما کمپیوټر که چالان دی بیا یې کارولی شئ او که نه وي چالان هم نشئ کارولی خو دا د آی ټي مربوط کېږي کې تاسو ګوتې ما وکړئ صحیح سو بل وینډوز فایروال لرو تېر خو نه سو دا کتار به ختم کړو صحیح سو فایروال څه ته وایي فایر څه ته وایي ورته نه وایي ورته اتشه مې که نه وال دیوال فایروال د ور دیوال موږ په کمپیوټر کې بعضې وایرسونه انسټال کړو هغه د سمدا په نامه ده که څه شي هغه خپله وایرس 50 روپیه واله ور واچوه نور کمپیوټر هم په وایرسو ولاړی خپله دا کمپیوټر چې ده ځان ته یو وایرس لري چې دغه فایروال یعنې د ور دیوال ده صحیح سو که دا یې بیا زیات وایرس دی په کمپیوټر باندې اثر نه کوي خو دوه رقمه لرو اول چې دا دلته تاسو مثال پرایویټ نیټورکس ده او پابلیک نیټورکس ده او پابلیک کوم یو تاسو ته کوي مثال د خپل موبایل کې د ډیټا پاله که نور د کمپیوټر ته وای فای ورکو داسې ده پرایویټ ده او که چېرته مثال ته له یو شرکت راکش کې هغه مثال څه ده
پابلیک راځي. اوس راځو د دې سیټینګ ته وای دا بند اوس څنګه دی خلاص دی دا ټیک مار علامې دی او دا څنګه دی شنه دي کنه. نو غواړئ چې مثال دا بند کې دلته ټرن آن وینډوز یا چینج نوټیفیکیشن باندې کلیک وکړه هم تاسو د صفحه راځي او که چیرته دلته ټرن وینډوز ډیفندر او فایروال آن اور اپ باندې کلیک وکړه هم راځي. اوس ګورئ بیا درته وایي یو پرایویټ د بل څه ده پابلیک ده. که چیرته دا بند کې نو بیا تاسو کمپیوټر ته وایروس داخلېدلی سي هیڅ پیغام نه درکوي. که چیرته دا فعاله وي دا هم فعالوي نو بیا تاسو ته نه راځي. په هغو حالت کې ستاسو ګورئ دلته دوه اپشنونه بیا لرئ. اول چې دا بلاک آل انکامینګ کنیکشنز دا که فعاله وي اوس زه په دواړه کې فعالوم مثال شخصي استفاده کوم او که عامه استفاده کوم. که دا فعاله وي ستاسو کمپیوټر ته یو هیکر نسي داخلېدی. که داخلېږي هم تا ته به یو پیغام درکوي نو هغسې پیغام یې درکړه چې بیا مثال ته خپل کنیکشن دې کټ کړه بیا نسي کولی. صحیح سو. او که چیرته دا نه وي فعاله نو بیا چې دې مثال یو داخلېدلی سي سر خو خلاصو. او بل دلته نوټیفای می وینډوز ډیفندر فایروال بلاک انیو ان چې شي لیکلی انیو اپ. کله چې مثال دغه فایروال یوه برنامه چې ده څنګه کې بلاکوي یعنې بندوي چې مثال کمپیوټر ته مه داخلېږه د هغو پیغام تا ته درکړي که در نه کړي دا به ورته فعاله کوي او غیر فعاله کوي. که مثال تا غوښتو چې را دې کړي نو ښه دي دا هم ښه ده او دا هم ښه ده دواړه ښه دي. فعاله که سي هېڅوک دې تا کمپیوټر ته داخل نه سي. که دا ورته غیر فعاله کړي د یو نفر په اسانه سره هیکر راځي تا له کمپیوټره یو شی دی خو په حالت کې ستاسو د انټرنټ سره وصل یې. او یا که دا فعاله وي بعضې مثال تاسو یو شی نصبوئ کمپیوټر ته یا یو ویډیو اچوئ هغه مثال له وایروس ډکوي هغه نه پرېږدي نه خلاصوي اتوماتیک دلته پیغام درکوي. پیغام چې درکوي دا نوټیفیکیشن خو وینئ دلته دا نوټیفیکیشن کې پیغام درکوي کلیک وکړه شپږ پیغامه موږ لرو. ګوره دا پیغامونه مثال د وایروس را کړي دي مثال نوټیفیکیشن دا ټول پیغامونه را کړي. خو که چېرته غواړئ چې مثال یو شی تاسو په کمپیوټر کې نصب کړئ بیا دا فایروال دا ورته بندوئ ځکه هغه بیا وایروسي شیان نه پرېږدي. صحیح سو. خلاصې که یو شی مثال افیس نصبوئ هغه نه پرېږدي نو بیا راځئ فقط فایروال چې دا ورته غیر فعاله کړه یا وروسته اوکې کړه نو کله دا نصب سو بېرته دا ورته څه راکړم کړه ټرن آن یې کړه. ټرن آن دې چې کله وروسته اوکې کړه له اوکې څخه وروسته ګوره یو ستاسو دغه علامې راغلی. که دا بلاک ځینې لرې کړمه هغه دغه بېرته نورماله حالت ته ځي. سلام خلاصېږي که نه. الاو اف باندې کلیک وکړه هغه برنامې چې مثال څه شی تاسو له کمپیوټر له یو چا سره وصلوئ آنلاین ډول هغه کوم کارونه کې وکولی شي دا کوم شیان چې ټکمار دي په دې کې کولی شي مثال هغه تغیرات راوړي. لکه دلته ګوره موږ لاندې راځو مثال ریموټ ډیسکټاپ لرو. ریموټ ډیسکټاپ چې دا ګوره دو ځای کې لاندې راځو مثال هوم ګروپ ده. صحیح سو. هوم ګروپ هم راتلونکي څنګه ټول مثال زه تا یو کمپیوټر ده مثال زه له کابل د ما کمپیوټر له کابل نه له چا سره وصلوم اوس هغه اجازه به درته ورکوي کوم شیانو کې دی ګوتې وږي زه ورته دا هوم ګروپ کې دی هم کار وکړي دا ورته فعاله که بیا به کار کوي پابلیک او پرایویټ ورته انتخابولی سي زه ورته نه په دې کې د کار نه کوي دې کې بیا کار نشي کولی سوا ستاسویه بیا هوم ګروپ هم لکه د واتساپ ګروپونه چې موږ لرو یو شی ته بیا مثال ورته لېږلی او که غیر فعاله بیا ته هم نشي کولی صحیح سو له ورځه چې نوټیفیکیشن او ټرن آن وینډوز تقریبا یو شی دی دغه یو درته باندې او که چې اوس خو په دې کې زیات تغیرات راوړل که غواړئ د خپل حالت ته راولئ ریسټارټ ډیفالټ باندې کلیک وکړه ریسټارټ ډیفالټ باندې دا هم ورته ایس کړه اوس ګوره بېرته خپل حالت ته راوستل کې رانوستل سر هم خلاصېږي انشاءالله مشکل خو نشته بس به نو دغه د نن ورځ درس سبا به انشاءالله په دغو بل کتار باندې تر دې خو سوال پوښتنه نه لري بس ده